السلام چې پندې سال عمر تور سي دیوبله مسله راغلی و هغه مسله د بناء الكعبه و بناء الكعبه د ذکر شو د خانه کعبه در ابراهيم عليه الصلاه والسلام تعمیر اسماعیل عليه السلام ابراهيم عليه السلام دا جوړ لومبه خانه کعبه حضرت ادم عليه الصلاه والسلام او حضرت جبريل عليه السلام جوړ کړو یاد ساتي په مختزمه کې بر لومبه کور حضرت جبريل جوړ کړو بیت الله شریف او هغه حج له بیا راتلو څوک حضرت ادم عليه الصلاه والسلام تاسو ویلو کنه چې حضرت ادم عليه الصلاه والسلام په سریلانکا کې راغوشه و دا چې الله جل شانو دې ته وی کنه چې دا سیزم اوسه کو استاد غوشه ادم علیه السلام په انډیا کې په سریلانکا کې دی په خوانې نوم سرندیب دی سریلانکا هم چې د انډیا بالکل په ساوث کې دی یو ملک ته وړو کې شن جزیره ده سریلانکا نو الته ادم علیه السلام را غوشه و د اسمان حضرت حوا علیه السلام هغه را غوشه و په جده کې سعودي عرب کې جده نه ده کوم ځای کې ایئرپورټ ته جده په عربی ژبه کې نیا ته وایي جده نیا ته نه جدي ته جده ځکه دغلته حضرت حوا علیه السلام را غوشه و چې هغه زموږ ټول نیا و صحیح ده او شیطان نه دی شیطان شیطان وایي په ایران کې را غوشه و په ایران کې راغوشه دا شیطانی مخلوق ته کنه اوس هم دا شیطانان دي په مخت ځمه کې دین غټ شیطانان ماري شيګانو نه دي دا ایرانی علاقه هغه ته اصبهان وایي څه اصبهان حوا علیه السلام چې هغه به حج لراتله مکی مکرمه ته جدی نه مکی مکرمه ته مونږ چې څنګه دې نه لاړ چې جده کې کوشو کنه په ایرپورټ باندې او بیا دوه غنټې سفر وایي کنه دوه غنټې مزل کوو مکی مکرمه ته جی څه د پاسه غنټه دی کنه ډېر ښه سفرې مزه کوي ایرپورټ په جده کې دی جدی نه به مکی مکرمه ته حضرت حوا علیه السلام ته او ادم علیہ الصلوۃ والسلام با د سریلانکا نتلو چرته مکی مکرمه ته اته ستاسو پته شته ادم علیہ الصلوۃ والسلام سلویخ حجونه هغه پیدل کړی سریلانکا نکم ځتا مکی مکرمه ته سریلانکا دا هغه نه چراوړی انډیا دا یا پاکستان دی یا پاکستان نشي دی خو ځي افغانستان او ایران دی افغانستان دی یا د افغانستان نشي داسي خو ایران نخکه ته کویت دی بیا کویت نخکه ته بیا عراق ته عراق ته بیا عراق پس ایران پس عراق ته عراق پس بیا کویت ته کویت پسی بیا المملکۃ العربیۃ السعودیہ هغه علاقی شروع شولی ندی ملکون آدم علیہ الصلوۃ والسلام سلویخ پیری تلے دے حجونه سلویخ تم زل باندې حضرت چکم حوا و علیہ السلام او حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام داغي ملاقات په عرفات کې شوی په کوم ځای کې عرفات عرفات پہچان ته وي یو بل پیجندل تعارف عرفات دغل ته دوانه یو بل او پیجندل چې لمخ هغه یو بر وجنتونو کې شو خزه خاون ملو شو سلویخ کاله پس دغه زیته زکه عرفات وي ها خبر ده کم ځای تلاړه حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ خبر شروع ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کی چکلہ پین دی سالو مرتو رسیدو نو یو واقع شی وا واقع د بناء الکعبہ وا دغه ادم علیہ الصلوۃ والسلام دا دغه پاتې شی وا د خانه کعبہ طوفان نوح کی دا ختم شو ادم علیہ السلام نو پس نوح علیہ السلام راغی طوفان راغی د نوح علیہ السلام دا بالکل ختم شو چې ختم شو بیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام د دې دوباره تعمیر ابراہیم علیہ السلام راغی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام الله جل شانہ حکم کو چې دغه تداخل بچی بوزا دغه یو خزیده الته ابراہیم علیہ السلام خپل بچی اپری خود زمزم پر دې ځای کې بیت الله شریف سره خواک او بیا ادم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام التراغ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل علیہ السلام بیا غټشه او الته بیت الله شریف جوړ کړ ربنا تقبل منا ويزرف ابراہیم القواعد من البيت واسماعیل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وطول واقعه امه کما تاسو ذکر کړو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا غی تعمیر کړو د دویم تعمیر د بیت الله شریف بیا د ذکر شو چې د ابراہیم علیہ السلام دا تعمیر خو په دې باندې عرب لګ لګ کار کړو ابراہیم علیہ السلام نه پس نور نور تعمیر پکړو پرس کا د خانقاه دیوالونه دومرو اسونه زموږ د چت یا دومرو نو عرب را لواغ دغه نورم چوتا کړه نور سه پیو کړه آبادی پیو کړه دغه نورم چوتا کړه بیا دغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د 50 سال عمر ته چور رسیدو دغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خاندان شو د قریش شو دغه دی خانقاه به هغه مشرانو او د حجیانو خدمت پکې او د خلکو خیال به ساتو 50 سال د نبی علیہ السلام رسیدو سیلاب راغلو د بیت الله شریف دی کنه دغه دنیا په منځ کې دی کوم ځای کې دی دنیا په منځ کې اوریجن دی ټولیزم کې دغه ځای ساينس دا وي نو دغه د چرته باران وغیرہ شي کنه د ټولیو بچر تر ټولیږي بیت الله شریف تر ټولی اکثر سیلابونه چې راشي تاسو بار بار کتلی زما په زندګۍ کې ماته یاد شي بده کې سیلاب راغله او ډېر نقصان کړو دا دغه چې کم دی دا وګه داخله په پلانبو ګرځي دا کنه بیت الله شریف کې دنه دا د وبټولې راځي مکی کې اصل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې سیلاب راغله دیوالونو ګرځي د خانقاه به چې و ګرځي دنه دا اغه تعمیر کو قریشو دا قریشو عمرو بن الحارث یو سره د قریشو د تعمیراتي کمیټې چیرمنو عمرو بن الحارث دا مشرکان ټول هغه اعلان وکړ چې خانه کعبه جوړو دوباره تعمیر کوو قرآن شوی د غرزیدلې ده کنه تاسو پیسې راجمه کې دي لپاره څه راجمه کې پیسې چند راجمه کې لکه څنګه چې موږ جمعه ته پاروي جمعه جوړي او شاید زم کور جوړي جمعه جوړي او چند هغه راکې دا مخکې په خوا د شي وو ځکه کار شو چې سړي چند کول کنه اعلان وکړ خدای موږ به جمعه جوړي او پټ په سړي شاید زم کور جوړي جمعه به کم جوړو خپل کور به ډېر جوړو بابا ما خو سروې نه دي ته نه ګناګارې کوم کورم پکې جوړوم دا وځه چې هغه وسخه لګینا ورېزه سو کوم پټ به وځري زموږ کور مو سره شاد جو خیر خو عمرو بن الحارث اعلان وکړه
تاسو کې څوک چنده ورکی چنده برا کې یو خبر به یاد ساتي دا الله جل شانو کور دے نه پدی کې کم زنانه چې بدکار زنانی او پیسې غټي په زنا باندې هغه موږ له پیسې نه راوړي ځکه دا الله کور دے ګند پیسې به موږ نه لګو کم خلک چې جوارګری اوسد خواري هغه پیسې نه راوړي مشکوک پیسې موږ په بیت الله شریف کې نه لګو ټول خلکو چنده راوړه او هغه خلک چې هغه غلط خلکو دغه پیسې پکې نه لګول دا بیت الله شریف جوړ کو نه کم خیال کړی کنه د بیت الله شریف سره د خانقاه بچ ده د سر خوا کې یو نیم شانتي دیوال لنیم دې ته حتیم وي دا د دقیق خانقاه دیوالو او دا نیم مولې پاتې شوی دې سره نورې پیسې حلال نه وي نو د دیوالې په دې ځای باندې پرېښو حلال پیسې وسره نه وي موږ خو حلال او حرام نه ګورو په مدرسه کې هم لګو په جوماتونو کې هم لګو په دې او خېټ ته هم ورسو په خپلو بچو هم لګو هغه د مشرکانو څوک مشرکانو او بوتان پراته په بیت الله شریف کې درې سو شپېته بوتان پراته او چې دنه دا الله جل شانو کور دی په دې بوتانو باندې خونګ الله ته نزدیکی کوي نه دا به الله جل شانو کور دی په دې کې به حرامې پیسې دونه خیال ساتو د حرام او د حلال دا دیوال چې دا نیم پاتې شوی دی کنه دا د هغه زمانی نیم دیوال و نو بیا دې نه پسند د دې ډېر تعمیرونه شوي دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دغه بیا وروسته وایي خیر دغه دیوال هغه په نیمه کې پرېښودو خو نورې پیسې پکې حرامې دی چا نه لګو دغه شیز جوړ شو نو په دغه کال باندې واقع راغلی وه او واقعه د حجر اسود وه او ډېر یو مشهور واقعه ده چې یو وي د حجر اسود به زګ دمه په خپل ځای باندې او بل وي زه به چوتومه په خپل ځای به اکدم کم ځای کې دی حجر اسود دې طرف ته دی کنه ملتزم چې کم ځای ملتزم سر دې طرف ته حجر اسود دی او دا بس کومه یو سردار به وي د مکې مکرمې دا به زګ دم بل به دا به زګ دم ټول سردارانو خو قبیلو والو چوت چوت دا ټول وي چې دا کانې به موږ دغلط بس بیا یو شرط لګوي صباح خانه کابې ته څوک راځي کنه د وخت رټول نه سار وختي وي هغه سړی به کانې را لی حجر اسود په خپل ځکه به نسب کوي دا په لاس مونږ دا نسب کو چې سبا ټول راځي چې وکړه نبی صلی الله علیه وسلم ټول نمخ کې دا 35 سال عمر د نبی صلی الله علیه وسلم دا دغه واقعې راځي کوم نبی صلی الله علیه وسلم راغله بس ته وی چوتې کا نبی صلی الله علیه وسلم نه دا طریقه ټیک نه دا ټول سرداران چې د قبيلو سره دی غره ټول شي راټول کړه به خپل صدر مبارک هغه خور په کانې به کې خو دا وی ټول د سړون نه داونی سي او ال تیر اوره ټول په دې کې سکله دا خلکو هغه بزلونو کې هغه نور موقت نبی صلی الله علیه وسلم هغه پیدا شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیا نبوت ملاو شو 40 سال په عمر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه خلکو انکار کوتا نه منو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل چې اے خلکا لبست فیکم عمره ما په تاسو بسلویخ کاله تیر کړی تاسو چرته په دروغ لیدلې ما او په دیانته هم لیدلې ما په ظلم هم لیدلې ما چرته داسې کار کړی دی په سلویخ کاله کې چې هغه قابل مذمتي